بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الخنثى. يوسف الله دې دین ساته سلوادو کېو اول شپه ته پته ولګېدل چې هلکه شیخ خنثی دی یو دوه کې ایراني چې اوس څه وکړو نه ساتې شي او نه پرېښودی شي ښه جي مخکې باب 14 نقطې و مناسبت دا دی فقها هم بس په دې مناسباتو کې قسمه قسمه قصې ذکر کوي هلته هم د علامې بیانو او حکم به ورته کېدلو چې علامه بیان کاله به در کوم دلته هم د علامې بیان دی که علامه پکې موجوده وه لږ به یې که نه نو جینۍ به یې لوبه ګډه وډه وه بیا به خنثی مشکلي لغت کې لین او تکسر ته ویلی کېږي نرموالي ته او اصطلاحي تعریف خپل کتاب کې ذکر دی هو اسم لمولود له فرج وذکر یورث من حیث مباله احکامات لاندې ذکر کړي دي بول ته به ګورو په کوم ځای کوي هغې په اعتبار سره به وایي میراث وړي دا کیسې وروستو کوو ابحاث د باب 4 دی اول نمبر تعریف دی اذا كان للمولود فرج وذكر فهو خنثى کدواړو به خنثی دی دویم نمبر معرفت د حقیقت خنثی خنثی معلومولو د هغه علامات را تبایني دوه قسمه دي یو قبل البلوغ دی او دویم هغه چې تر بلوغه پورې پته ونه لګي چې هلک دی که جنۍ ده نو به بعد البلوغ هم علامات دي نو که هغې کې هم پته ولګېدله چې هلک دی هلک به یي که جنۍ و جنۍ به یي او که هغې کې هم پته ونه لګېدله نو بیا تب جا کې خنثی مشکل وي هغې کې اول علامه که چېرې ماشوم پیدا شو د سړي شرمګاه هم وه د ښځې شرمګاه هم وه ذکر یم و فرج یم و نو اوس به ګورو چې بول د کم نه کوي دا لانجام دغه ځای کې جوړېږي چې دواړه شرمګاهي او که یوه بله نه وه نو بیا خو هغه شرمګاه والا دی نو که د ذکر و نو مذکر دی او که فرج و نو بیا مؤنث ده خو که دواړه وي نو اوس بول ته به ګورو کم نه کوي کم نه چې بول کول معلومیږي چې هم دغې والا دی ځکه وختي مونږ ویل یورث من حیث مباله فإن كان يبول من الذكر فهو غلام وإن كان يبول من الفرج فهو أنثى او کچری د دعاو نه بول کول نو به اول د کم نه بول شروع کیږي ذکر نه که فرج نو هغې له به اعتبار وي اسبق له لأنه دليل على أنه هو العضو الأصلي کم نه چې مخکې بول روزي معلومیږي دغه یو عضو اصلي ده او بله وجه ډېره اهمه په فرج او ذکر کې چې د کم نه مخکې بول رووتل هغه که د سیکنډ ازار وایي څه ولې نه نو دغه وخت کې لا بل نه موجوده هغه نو د بل نه د بول راوتلو نه مخکې د هغې فیصله وشوله چې مذکر شو مثلا د ذکر نه راوتل او که فرج نه راوتلی نو ذکر نه راوتلو نه مخکې فیصله وشوله چې بس دا حکم شرعا ولګېدل مؤنث ده نو بیا وروسته که د مقابل نه روځي هغې له به اعتبار نه وي تاسو ورسېدلی پې که نه ولأنه كما خرج البول حكم بموجبه ځکه دغه علامه تامه ده وإن كان يبول منهما والبول يسبق من أحدهما نسب إلى الأسبق منهما هغې ته به منسوب کوو دا درې مسلې څلورمه که چېرې یو شان راوتلی نو بیا د صاحبینو مسلک دا د کثرت له به اعتبار ورکوو زیات د کم نه روځي او دغه قاعده پکې لګوي ان للاکثر حکم الکل خو امام سے وایي نه جي بول د دواړو راوتل یو ځای راوتل نو بیا قلت او کثرت له اعتبار نشته دی ان الکثرة لیست بدلیل علی القوه ځکه موږ وایو بار بار چې قوت دلیل له اعتبار دی کثرت دلیل نه یو طرف ته دوه ګواهان دي بل طرف ته 2000 دي یو شان دي
تاسو خبر پیږي کنه امام سے وی ان الكسرة دا قاعده دا ليست بدليل على القوة او وجه دا کله چې کوم نزی ته روزي هغه کلاوي فرج نه مخامخازي ته روزي په دې خزو ته خو دې ګړي راساني سړی غریبانان کینی ته شمیته جو ټینګړي شی جاری او جاری او جاری او سیران جوز په کله ختميږي او خزه چې کینی نو ورپسې ډایرکټ پاسې دي او شو کارو یا وشو دا ولې دا خو چې لکه جام چی جام نه چې وباله بس رانس کوله که خیسه ختمه سلو تلانجي تاسو رسې کنه نو کثرت له اعتبار نشته ریخه او بل امام سی وای دا ډېر عجیب خبره چې قاضي بګوري تر راشي دا دواړو طرفو یو لوخ کې دی بل کې کوي به مونږ تلو عدالت کې بول تلل کیږي دا ډېر عجیب ده وهل رأيت قاضيا يكيل البول بالأواقي وقد استقبح أبو حنيفة ذلك رحمه الله مرحل کچری په دې کوم برابرو نو بس به وی چې بس خونسا مشکل شو بل سنشته فتو د امام سے بقول باندې دا کثرت له اعتبار نشته و ان کان فی السبق سواء فلا يعتبر بالكسرة عند ابي حنيفه رحمه الله وبه يفتى القول الصواب والقول الراجح كذي وقال ينسب الى اكثرهما بولا دا کوم علامات ملچ دا قبل البلوغ نو کبدی کی مذکر راجح شو مذکر به ک مؤنث راجح شو مؤنث به ک اتمونه شو نو مخک راځي او اذا بلغ الخنثى بالغ شو اوس ګورو مذکر علامات په کې موجودي کې کله مؤنث نو دلتم دغه حساب دی که د بلوغ نه پس ته مذکر علامات مذکر به ک مؤنث به نو ګیره را وختله دا د مذکر علامه ده خدای له چې مؤنث علامه پکې بلوغ نه پس نور نه وي او دغه شان خزي ته رسیدل شو مطلب خزي وته کول شو دغه شان احتلام وتکیدل څنګه چې احتلام سلو ته کیږي علامه شامی او احتلام کما يحتلم للرجل معنا د ذکر نمنی وتلا لاندې سلام شامل کړي نو بدغه صورتونه کې بدابه فهو رجل سړی حسابيږي واذا بلغ الخنثى با معرفه حقيقته بعد البلوغ ذكرها واذا بلغ الخنثى وخرجت له لحيه او وصل الى النساء او احتل كما يحتلم للرجل او احتلم كما يحتلم للرجل جل نمبر 10 کی قصیدی 447 فهو رجل دا علامات د سړی دي او کله خزي علاماتو وإن ظهر له ثدي سنير علي كثدي المرأة دا قد ذکر لګي سني خود سړومي خود خزو بشان سني یادو او نظر له لبن في ثدييه یا پسینو کې پیرال نو چاوي د دوړ یو حساب دی ځکه چې سني راشي د خزو بشان پي بموي خو سیدا د علامه شامیم وي دا بیلی دي کله کله د سړوم پي راځي خو هغه له اعتبار نه او کله سینې نه د خزو پي راځي اوس بوله اعتباري د دوړ یو شنه د چې سینې راشي پي راځي لاندې لیکلي تاسو ګورئ فإن قيل ظهور الثديين علامة مستقلة فلا حاجة إلى ذكر اللبن قيل إن اللبن قد ينزل ولا ثدي ثديين پي راځي او يظهر له ثدي بحيث لا يتميز من ثدي الرجل دا سینې وس بګور فإن نزل اللبن وقع التمييز نو په بکرات لل معلومیږي خزر او کنه راتل وزوی بسړی ادواله بیل دی همدا غشان را مشامي ذکر کړي دریم او حاذا هزيرات للو او څلورم حمل جوړېدلو علامه شامل لیکلي دي چې او کپړه کې مالو شو باندې منی واچي رحیم ته ورواچي حمل جوړ شو دا به خزي د سینې چې څوک راشي تیل غوتی کا چې حمل جوړي ایسه بقاجي په غاړه کې ناس ته ګس طرف ته پس تا شانسو کراتله دا کار وځو کوم خجي او امكن الوصول اليه يا اغيت رصيد الممكن من جهه الفرج فرج نو وتي کېدل شو دا به څنګه وتی کو
دې کې ملامه شامل کړي بأن اطلع عليه النساء فذكرنا ذلك خذوا تولتا زور شي لګي وګوري چې صاحب دې وکتل وایي بس کار وسکې دي شي امکان نشته شی ول وګوري چې کار کیږي کني کی بس وایو کار کیږي جرند چټیږي نو دې وایي چې راکړه دا خزاده تاسو پیږي کنه فإلم يظهر له دغه خبر ورسېدل نو که علاماتو مذکر به یو مؤنث به دا دویم عنوان ختم شو معرفت د حقیقت د خنثی دریم لراشي احکام الخنثی المشکل اوس کده سی وشو چې یو علامه غالبا نشو نم مذکر فتوا ولا نه د مؤنث څنګه فإلم يظهر له إحدى هذه العلامات فهو خنثى مشكل يرى العلامات دلته وی چې یو علامه مرانه لا يرى الخدوال رال من دا د هیزم شروع کېدل فرج نه و د ذکر نه د سړي بشان منیم وتله ګډ وډ علاماتو دغه شنګیر امراله سینیم راغلی وي نو په دغه صورت کې هم خنثی مشکلی دا ورسره لمه شامل کړي ښا فإن لم يظهر له إحدى هذه العلامات دغه شان دوړ علامات یو شان رال نو خنثی مشکل له به خنثی مشکل لپاره احکام دین راغي بیان کړي اول حکم منس کې با نه د سړو په سب کې ودرېږي نه د خزو په سب کې ځکه که د سړو په سب کې شي کې دې شي خزي نو خې طرف بس طرف والا مخې شاته منځ به خراب شي او کچري خزو په سب کې ودرېږي نو کې دې شي سړی نو به فإن وقف في صف النساء عاد صلاته خپل به منځ را ګرځي منځ یې ونه شو دیو جنا احتیاط هم د چې یو چا صف کې مونږ درېږي من قاعده وی لا ضرر ولا ضرار نو ضرر نه سړو ته برسي نه بدل ترسي نه بخزو ترسي نو بس مینس کې ولنه سب جوړ کا مینس کې سب جوړول صحیح دي کنه دي نو دا مخ کې ماده ور سره ولګو الامر اذا ضاق اتسع المشقه تجلب التيسير بس دغه سانته راولي نو سب ولا جوړو خجي او ورسره احب الينا ان يصلي بقناع پکار دار چې مونږ کوي ځان لنو پرده کې دې کې څنګه چې خزي کوي ځکه که سړیو ام پرده کې مونږ خو کېږي خو که خزه و پرده کې نه کوي نو خونه ده ويجلس في صلاته كما تجلس المرأة مونږ کې بداسي کینی څنګه چې خزه کینی وإذا وقف خلف الإمام قام بين صف الرجال والنساء وربسبل حکم على سنت ولته ضرورت دې څخه خوشیمی نو اوس به سنت یې څوک غټ شوی دی نو کچري وینځه وا ناغه ته به طریقه وخیغه به سنت کی او کوین زنه پیسې ورسره وینځه بوالي طریقه به دوخه به سنت کی او کو پیسې ورسره نه وي نبی بیت المال نه بدل وینځه والی ضرورت دیکھا الضرر يدفع بقدر الامکان بلکې د سوې ضرورتو تبيه المحظورات دا ورسره ولګو اوس دا ضرورت ده نو یو کس ته بار بیت المال پیسې استعمالول دا ټیک نه دي خدل ته ضرورت دی جایز بشي مې چې کله ختمه ولا وکړه لا واپس به خرڅ کی ما جاز لعذر وطلب زواله 22 نمبر تاسو رسې بده معنی علامه شمیدام لیکلي نکاح دی ورلو کی نو اخذ چې دا هغه بولا ختمه بولا وکی ولی که چلی دا سړی خو بس خزه نکاح ټیک د خزه خو شرمګاه ته کتلی شي او کله خزه ونه به خو نکاح نه د ټیک خو خزي په نسبت سره هغه شان پردنی څنګه چې د خزي او د سړي خپل منځ کې تاسو راسي وته وګورئ وتبتاع له امه من ماله تختنه ان كان له مال فإن لم يكن له مال ابتاع له الامام من بيت المال امه فإذا ختنته باعها وبس بخرج کی ما جاز له عذر بطل بزواله
ورد ثمنها د دغه وینځ ثمن به بس کې لا بیت المال ته خو یاد ساتي دا صورت الو وینځ ولا غسل وغیرہ چې کله قابل اشتها ګرځیدل وهذا اذا كان يشتهي اما اذا كان لا يشتهي نبي خو سړی او خزي دواړه خط نه کولې شي به خو ته کتلې شي به تاسو دا تقریبا مخکې مونږ ویلې مو صلات کې دا ان شاء الله حضور اباحت کې به وایو ماشوم چې ترڅو قابل اشتهاني ماشوم چې بيخي ماشوم وي داغه عورت د سرینه نه د سړي په حق کې او نه د خزي په حق کې ماشوم کالک وي او کجنې وي به چې لګ راغټ شي او قابل اشتعال نه جوړ شوی نو به قبول او دبر اورچ او به چې کله لاس کالو ته ورسیږي علامه شامی وځي کې به وي چې لاس کالو وځي احتیاط په وو کالو کې دي نو به کال کې نو سړي په شان حکم به لګي یعنی دا عورت به سړي وي او کجینې دي جنې ول حکم به لګي یعنی دې عورت به دا خزي والي دا ان شاء الله موږ راشي دلته موږ مسلې لیکلې ده څلورم نمبر د خنثی مشکل د میراث مسله ده دا موږ سراجي کې ویلې و د امام سبرایدار خنثی مشکل اچھا جدل دی قاعده ده هم پرې خوستله خنو له کوته وګورئ ان الخنث المشكل شيء يؤخذ له في جميع اموره بالاحوط في امور الدين پټولو کارونه کې یعنی امور دین کې کم احوط د هغه بدر دغه اخذ بد د پاره کیږي لکه وس احتیاط د چې جنې فرض کو خیالم دې کنه نو میراث په باب کې امام سے بدغه باندې عمل کوي جنې به فرض کو نو کا یو سړی وفات شو ایزی پاتیو یو خنثی مشکل پاتیو نو بس میراث به 3 درېځي کې دوه بزوی لی یو با جنې لی دا خنثی مشکل لی او د امیر شابی رحمه الله راي دا و چې نه خنثی مشکل تبا د مذکر او د مؤنث نیم سم ملاويږي برحال میراث په باب کې امام سے مؤنث ګرځي او امیر شابی وای چې نیمه د مذکر نیمه د مؤنث بوته ملاويږي و ان ما تابوه وخلف ابنا خنثى فالمال بينهما عند ابي حنيفه رحمه الله على ثلاثه اسهم للابن سهمان وللخنثى سهم او کدو زامنو یو خنثى پنځه به جوړه کی دو یو زی نور تاسو حساب منی پیږي یو زی دول یو خنثى مشکل یو جنې و نو چار نه جوړه کی دو بزام زوی ته ورکی یو با خنثى او بلبا مؤنث وللخنثى سهم وهو اثناء وهو انثى عند ابي حنيفه رحمه الله امام سيبوي دا مؤنث وي وبه يفتى القول الصواب والقول الراجح كذي في الميراث ها الا يثبت غير ذلك قبل ثابت شي به خبره ده بل ثابت څه مطلب الا يثبت ان نصيب الانثى اكثر من نصيب الذكر فيعطى هذه النصيب ذكر کچري معلومه شولا چې توجه ده کنه مؤنث کې جوړو ویسه په مذکر زیتیږي نو به مذکر پریږدو اصل کې دی لکه مې صبر کول دي نو هم ته ورغه د مؤنث هم فرض کړه خو چې کله د سیوا چې د مذکر په جوړولو کې ایسه کمیدل او مؤنث کې زیتیدل کله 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 سي صورت راتلو ځکه لږی بیانو مدرتا نو بدغه صورت کې به مذکر جوړول پکار دي تاسو ګورئ اذا مات المرأة عن زوج وابوين وولد خنثى یو خزه وباد شول خاوني پاتې دي سوچ کوي مور بلاری پاتې دي او خنثى پاتې دي نو خاون ته ربع ملاوي اولاد شته کنه ابوین کی ابتا مؤنث فرض کړو کوم مؤنث فرض کونو سدس مالا سبا او تم سدستا نو ربع او سدس بارنه مسله جوړه شو نو اب تم ورکل څومره زوج تا ربع ده 3 او اب تم سدس ورکو دو 5 شو تم سدس ورکو 7 مجموعه 7 شو باقي څو باندې شو 5 دا چې کله مذکری خاصه کوم عصبه شو اګه مؤنث کو بندا نو بندا خو نه سم ملاویږي به سم ملاویدل سره نو چې ملاویدل به باول کې دلته تیراته ونه نسیدل اګه مؤنث هم فرض کولې چې ملاویدل کوم مذکر فرض کو 5
دی وخت کې به څوک فرض کو مذکر الا ان يثبت غیر ذلك که غیر ذلك ثابت شي نو بس به مؤنث نه فرض کوو یسه به ورسېدی کنه به مخکې راځي وقال صاحبين وي للخنثى نصف ميراث الذكر ونصف ميراث الانثى وهو قول الشعبي دا د امام شافعي رحمه الله قول له خو اصل دا چې دا قول صاحبين نه دی د امام شافعي رحمه الله قول له صاحبين تشریح کړی دا او به صحیح دا صحیح روایت چې امام یوسف رحمه الله به دا قول د امام سے بوله پرې خوستلو امام شافعي رحمه الله قول چې وکتلو د شی وکړو نو به هم دا خپل مذهب هم جوړ کو یعنی دا پرای معنی شو او امام محمد رحمه الله زړه په زړه د امام سے پرای معنی دي صرف تشریح دې کړی دا نور دی راي نه دی روخته خجي ثم اعلم ان هذا قول الشعبي دا امام الشعبي قول له ولما كان من اشاخ ابي حنيفه دا امام سے بساتذه کیو نو دیو جن دي دوالو شاګردانو د خپل استاد د کلام تشریح وکړه وكذا ابو يوسف رحمه الله في قوله الاول هم دغ راي ثم رجع الى ما فسر به كلام الشعبي كم تفسير بغي تروا وقتلو خجي واختلف في قياس قوله دي دوالو دغه بقول بقياس کی اختلاف کړي څنګه به جوړو امام ابو يوسف رحمه الله وي یو زی پاتې دی یو خنثى د نو دمنګ سراجي کی ویلی وي ست نه به جوړ کو 4 با مذکر تور کو او 3 چې د خنثى تور کو دا څنګه کې ځان لزان له حساب کوي اعتبر ابو يوسف رحمه الله نصيب كل واحد منهم حاله انفراده ورکه چریدا مذکر وي فإن الذكور لو كان وحده كان له كل المال طول مال بيولله او خنثى لو كان وحده ان كان ذكرا كان له كل المال وان كان انثى كان له نصف المال تاسو ګورئ مذکر ته کل مال ملاويږي صحیح شو او خنثى تراشي یعنی ځان لزان له حساب کې مذکر کزان لی ټول مال وړي خنثى که مذکر ټول مال بوړي که مؤنث وي نیم بوړي نو به د دیو مين زغره واخله د مؤنث او مذکر مين والا ناغه د نسب شو دا ربع شو او د مکمل نسب شو نو دا نسب او ربع مين ستره وته ونه رسیدلې به تاسو ګورئ یو مذکر پاتې دی یو مؤنث پاتې ده او خنثى پاتې دی نو مذکر کزان لئی کل مال وړي کنه کل مال دی وړو دا ځان لکه او خنثى تراشي کچره مذکر شي دا هم کل مال وړي ځان لئی کنه بيخي ځان لا او کوم مؤنث نه به باندې پړي نو زدي دوړو نیم رواله کوم مؤنث نیم به وړي دا غي نیم ربع ده کنه د نسب څه دی ربع او کوم مذکر و کل دا غي نسب دی نو دل ورکول دي نسب او ربع خیرم دی کنه خو نسب او ربع کی کسر دی د سیموکل چې بس نسب هغه کل مالم څلوري سي جوړ کو غلق والا او د دیو کل مالم څلوري سيو نو په څلورو کې نسب 2 او ته ملاو شو او په نسب یعنی 2 کې 1 امر ته ملاو شو 3 شو 3 او 4 څو شو سات اون رسیدلې دا عبارت هم تاسو ته ګورئ فإن الذكر لو كان وحده كان له كل المال والخنثى لو كان وحده إن كان ذكرا كان له كل المال وإن كان أنثى كان له نصف المال فيأخذ نصف النسبين نصف الكل ونصف النصف ده مو الكنا وذلك 3/4 المال شو سلور كدريسي وللابن كل المال نعم سلوري فيجعل كل ربع سهما هر ربع نه پوره حصہ جوړه کا نو د سړي څلور ربع وی پوره حصہ جوړه کړه څلور حصے شوي او دې ته په څلور ربع کې 3 ربع ملاو شوی وي د څه وکنه هغه نه پوره حصہ کنه 3 شوي نو مجموعه څو شوي وشوي 400 لقمان د لیتا کلی کې د بوسو ک زنانه او هم درته وایي 400 چی کنه او وي اب سوچ کې څه شو
4 او 7 وي 4 او 3 یادوم واړه وګورئ رکشه 4 او 3 7. امام محمد رحمه الله څوی اعتبر نصیب كل واحد منهما في حاله الاجتماع هغه په حالت اجتماع کې ول نسب جوړي. فقال لو كان الخنثى ذكرا كان المال بينهما نصفين دسي وكان ونم يو مذكر ده يو خنثى ده نم بيغسته. ولو كان انثى كان ثلاثا دو ازوی خستله یو با خنثى خسته مؤنث خسته. نو بدغه اعتبار سره تقسیم کړي. فالقسمة على تقدير ذكورته من 2 جوړېدله مسله دونه دسي وکنه وعلى تقدير انوثته کې من 3 جوړېدله وليس بينهما موافقه. 3 او 2 منځ کې نسبت د توافق شته. دوه مسلې په خپل منځ کې به ګورو کنه نشته کنه. کل کی ضرب ورکو 2 ضرب 3 څو شو 6 شو ب وليس بين فتضرب احداهما في الاخرى تبلغ 6. بدې کې للخنثى منها على تقدير انه انثى سهماني کچو کی مؤنث فرض کو نو به دورسي دسه ده کنه ده او کچو کی مذکر فرض کو نو به 3 رسي نسب. اوس د 2 نسب خوشتا څومره دي 1 دي خو د 3 نسب شتا کسر دې بکی ونیم کی نه کسر بنسب کې نسب مخرج 2 یا 2 له چې کې ضرب ورکو څو شو 12 ته مسله لاړه. نو به که مذکر فرض کو چی که مؤنث فرض کو 4 نو د 6 نسب 3 دی او د 4 نسب څو دی 2 نو 3 او 2 چې مرګري کې 5 دا بدل شي او باقي 7 مذکر ته پاتې شي. واختلف في قياس قوله فقال ابو يوسف رحمه الله المال بينهما على 7 اسهم للابن 4 وللخنثى 3. وقال محمد رحمه الله المال بينهما على 12 سهما للابن سهم 7 وللخنثى 5. زمونږ د نننی د دې باب سره متعلق یو بحث دی چې هغه ته تغییر جنس او تبدیل جنس ویل کیږي. یعنی د خنثى مشکل کم باب مونږ ویلو نو د دې سره متعلق هم د دې بیان هم دی چې یا تغییر جنس او تبدیل جنس د سیده کنه سره د ځان نه خزه جوړي خزه د ځان نه سړی جوړي او ځین کې وایي سملې کې ردی د پاره بل پاس کېدل کوشش شو باقاعده. برحال دا کوم موضوع مونږ چېړو دي کې بدرې بحث کوو. یو څه اصطلاحات دي دغه بیان کوو تعریفونه کوو. ترانسجنډر چاته ویل کیږي خنثى مشکل چاته ویل کیږي مخنث چاته ویل کیږي او دغه شان خواجه سره مونږ چې ته جړا وایو دا چاته ویل کیږي. او دویم د دې لپاره کوم مروجه طریقې کار دی د تغییر جنس لپاره هغه کم دي دغه بیان کوو. او دریم نمبر کله تغییر جنس او تبدیل جنس جایز دی او کله نه دی جایز. هرچی اول بحث دی یعنی بیان د اصطلاحاتو باقی کې اول نمبر کوم اصطلاح دا ترانسجنډر د دې تعریف کو. ورې ځینې خلک داسي چې هغه ظاهري یو شانی او هغه احساسات بدلی یعنی هغه کم ظاهري آزادی دا د سړي مثلا مکمل سړي آزادی سینې د سینې چې دا اواري आवाज د سړی دغه شان کم داخلي اعضای تناسل دي هغه د سړی مثلا شرمګای د سړی په شان انډي خداغه احساسات چې د خزوي یعنی هغه غواړي چې زه د چا خزه جوړه شم څنګه چې د خزي په یو سړی کې انټرست وي دغه شان د دمي او کله خزي ظاهري اعضای مکمل لخزي اوازي د خزي د سینې څنګه د خزي راباري د غشان د دیم راباري هم د غشان کم اندرونی د داخلي اعضای تناسل دي شرمګا دای بالکل لخزو بشان دي خو احساسات د سړو لري یعنی غواړي چې زه د یو خزي سره جوړه شم څنګه چې د سړي دا احساس وي د سړي دا خزه کې انټرست وي د غشان دامي لدې قسم خلکو ته ترانسجنډر ویل کیږي. تاسو تعریف وی وسلک بدل تعبیر سره واورئ. څوک چې اندرونی احساسات د خپل ظاهري اعضاء او خلاف لري دی او ته ترانسجنډر ویل کیږي. به دا
په کامل مرد کې په کامل الجنس کې مرাজি یعنی مکمل سړی مکمل خزی هغه تم دغه شان احساسات کېدلی شي او ناقص الجنس موږ چورته خنثا وایو هغه تم کېدلی شي دواړه قسمي راځي د دویم اصطلاح د خبرې بیان به برسته به وکړو دویم اصطلاح چې دا نو هغه د خنثا مشکل ده خنثا مشکل ته خلق ناقص الجنس وایي یعنی هغه کې د سړي هم اعضاوي او د خزم په کې اعضاوي مثلا شرمګاه د سړي لري شرمګاه د خزم لري او دریم نمبر اصطلاح چې هغه د مخنث ده دا اصل کې سړی خو مشابهت د خزو اختیاري په تکلف سره ځان نه خزه جوړي نوري سړی او څلورم نمبر خواجه سره دته عربی کې خسی ویل کېږي دا هم سړی خود ځان نه د انډي او د غشان د اعضای تناسل یعنی شرمګاه چې د سړی والدای کټ کړي نو عام طور خلکو ذهن کې دا ده چې ترانسجنډر دا د خنثا مشکل ضد دی بعضی خلک وایي دا یې مترادف دی او حقیقت دا دی چې ترانسجنډر دا یو عام شی دی او خنثا مشکل خاص دی خنثا مشکل موږ تعریف وکړلو چې هغه کې آزاد سړی وي آزاد کې د خزم وي شرمګاه د سړی او شرمګاه د خزو دواړو لري او پاتې شنو ترانسجنډر دا عام دی یو کامل الجنس سړی داسې احساسات لرل د خزي احساسات لرل شي یو کامل خزه د سړي احساسات لرل شي همدغه شان خنثا چې په حقیقت کې سړي احساسات د خزي لرل شي یا په حقیقت کې خزي احساسات د سړي لرل شي نو دا ترانسجنډر کم تعریف دی دا عام دی خنثا مشکل ناقص الجنس کې کېدلی شي او کامل الجنس عام انسانانو یعنی سړی او خزي چې کوم کامل وي کامل سړی کامل خزي هغه کوم کېدلی شي او دا ترانسجنډر دا احساسات دا مخنث تم کېدلی شي مخنث نه عام دی دغه شان خواجه سره موږ چې ته جړه وایو د تم کېدلی شي لنډه دا ده چې ترانسجنډر عام دی خنثا تم شامل لغیر خنثا تم مخنث تم شامل لغیر مخنث تم او خواجه سره تم شامل له عام کامل سره چې غیر خواجه سره غتم شامل له نو یو باستا شو دویم نمبر باس موږ ویلو د تغییر جنس لپاره کوم طریقې کار دی دا غي بیان وکاو نو د تغییر جنس لپاره مروجه دوه طریقې دي نو په دې کې اول قسم چې هغه هارمونز تراپي انجکشن وي او دویم قسم د تغییر جنس لپاره سرجری کیږي هر چې اول قسم دی هارمونز تراپي دا کوم انجکشن دی دا د خزې د لپاره بیلی سړي د لپاره بیلی او د دې فائدہ دی چې کوم کس یې ولګي نو هغه کوم جسمانی حالات دي جسمانی علامات دي چې هغه اواز دی هغه ویخت دی هغه د سینو غبار دی یا د سینو اوارواله دی لنډه دا د کم ظاهري آزادي د دې انجکشن په ذریعہ باندې کم مطلوبه جنس وی انجکشن والا ته مقشانه جوړي مثلا سړی دی هغه د خزو د لپاره کم انجکشن لګي د خزو جوړېدو لپاره هغه انجکشن ولګي نو په نتیجه کې د اواز د خزي شي چال چلنې د خزي شي او حتی چې ځینې بګدا سي د سینیم د در پیدا شي د سړي سینیم باقاعده پیدا شي ظاهر کې دا سي معلومي کې لکه خزه او که خزه د انجکشن ولګي د سړي والا ولګي د خپل انجکشن نو به داغي کم ظاهري علامات دیغه د سړو شي بیات ساتي که خنثا مشکل د انجکشن ولګي نو هغه به یو طرف ته اوړي هغه کې علامات دواړي د سړي می د خزي می خو چې کوم غالب وي مثلا د سړي هغه غالب وي او د خزي هغه ختم کینو دا خالص سړي جوړيږي او که د خزي هغه پکې غالب وي او انجکشن په ذریعہ هغه د خزي والا انجکشن ولګي او د خزي علامات غالب شي او د سړي هغه ختم کی نو کامل خزه دي جوړيږي خنثا مشکل کې دا سیدا خو که یو کامل الجنس سړي دی یا خزه دا د انجکشن په وجه باندې خپل مطلوبه جنس بدل کی ناغه غشن نه جوړیږي یعنی سړی کرزان نه خزه جوړ کی په دا انجکشن په ذریعہ باندې نو ټیک ده د ظاهري اعضاء به د خزي شي او په حقیقت کې خزه نه جوړیږي چې دا د سره څوک جما وکي او د حامل شي او د قابل د دي شي چې بچي راوړي داسي نه جوړیږي
او که یو ښځه ځان سړی کی انجکشن په زیره باندې ظاهري اعضا به ټیک د سړی جوړ شي خو په حقیقت کې سړی نه جوړیږي حتی داسې نه کیږي چې دا د یو ښځې سره جما وکړي او ښځه دې حامله جوړه کړي. برحال ما ویل چې د سړي جوړېدو دپاره د سړي ظاهري اعضا جوړېدو دپاره خپل انجکشن وي او د ښځې ظاهري اعضا جوړېدلو دپاره خپل انجکشن وي. نو اوس دریم بحث کې به د دې خبرې بیان کوو چې کوم صورت کې تغییر جنس تبدیل جنس جایز دی او کوم صورت کې نه دی جایز. نو دې ته د ورتګ نه مخکې د شریعت کوم اصول دي د هغې بیان به وکړو. نو د شریعت قانون دا دی د شریعت اصل دا دی چې نه سړی د ځان نه ښځه جوړولی شي او نه ښځه د ځان نه سړی جوړولی شي ځکه دا خو تغییر لخلق الله دی او قرآن کې د دې نه منع راغلی بلکې سړی که ځان مشابه د ښځه جوړوي یا ښځې ځان مشابه د سړو جوړوي نو شریعت کې د دې نه منع راغلی. د حدیث پاک دی عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت کی مسند احمد حدیث دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې لعنت ویل لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم المخنثین من الرجال. لعنت معنی د الله د رحمت نه دی لري دا خیری دی یعنی الله دې د خپل رحمت نه لري ساتي هغه سړي چې هغه چال چلن د ښځو کوي ځان په زور باندې ښځه جوړوي مشابهت د ښځو اختیاروي. والمترجلات من النساء او په هغه ښځو د لعنت وي چې هغه مترجلات دي یعنی ځان مشابه د سړو جوړوي. عبدالله بن عباس فرمایي رضی الله تعالی عنہ ما ته تپوس وکړو فقلت ما المترجلات من النساء دا مترجلات من النساء څوک دي؟ نبی علیہ السلام راته په جواب کې فرمایل المتشبهات من النساء بالرجال دا ښځې دي چې د سړو سره ځان مشابه جوړوي. لنډه دا ده زمونږ په شریعت کې نه دا اجازت شته چې ښځه د ځان سړی کې او نه دا اجازت شته چې سړی د ځان ښځه کې او نه د دې اجازت شته چې سړی د مشابهت د ښځو اختیار کې او نه د دې اجازت شته چې ښځې د مشابهت د سړو اختیار کې. البته تبیین جنس جایز دی بالفاظ دیگر ازاله عیب دا جایز ده. یو سړی کامل داسې به وایو انسان دی سړی هغه کې د ښځو څه صفات دي نو هغه اپریشن په ذریعه باندې یا د انجکشن په ذریعه باندې د ښځو دا صفات د ځان نه لرې کوي نه دا جایز ده. دې ته اصل کې ویل کېږي تبیین جنس. همدغه شان ښځه ده په هغې کې څه صفات داسې دي څه علامات داسې دي چې د سړو دي دا خو د ښځې دپاره عیب دی. مثلا ګیرې راغلې ده نو ښځه کولی شي چې دغه ازاله د عیب وکړي او تبیین د جنس وکړي خلکو نورو زنانو ته ځان وښیي زه سړی نه یم زه ښځه یم. لنډه دا ده تغییر جنس نه دی جایزه او تبیین جنس بالفاظ دیگر ازاله عیب چې ده دا جایز ده. البته سوال دا جوړیږي چې موږ به کوم صورت ته تغییر جنس وایو چې حکم د ناجایز په ولګو او کوم صورت ته به تبیین جنس وایو ازاله د عیب به ورته وایو او بیا په حکم د جواز ولګو. نو شریعت دین اسلام دغه شان میډیکل دغه شان زمونږ معاشره دغه شان عقل هغه وایي چې موږ به د جنس تعیین چې کوو دا به د سیکس په اعتبار سره کوو. معنا جسمانی حالاتو ته به ګورو د دې انسان جسمانی حالات د سړي دي که د ښځې دې اعتبار سره به موږ حکم لګو. که جسمانی اعضا چې دي یعنی کم خارجي اعضا دي دغه شان کم داخلي اعضا دي شرمګاه وغیره کدا د سړي وو نو موږ به د باندې حکم د سړي لګو. شریعت وایي دا سړی دی میډیکل کې وایي دا سړی دی زموږ معاشره هم دته سړی وایي. او که شری ظاهري اعضا د ښځې وو دغه شان اندروني کم اعضا یې تولیدي دي شرمګاه رحم وغیره دا د ښځې وو نو شریعت هم وایي دا ښځه ده میډیکل هم وایي ښځه ده زموږ معاشره عقل هم وایي چې دا ښځه ده. لنډه دا ده موږ وایي چې موږ تعیین د جنس کوو دا به په اعتبار د سیکس سره کوو دا به په اعتبار د جسمانی حالت سره کوو او بعضې خلک وایي چې نه دا به موږ د جنډر په اعتبار سره کوو یعنی د دې انسان اندروني احساسات څه دي که دا د ښځې وو اگر چې ظاهري اعضا یې د سړي دي دا به موږ ښځه فرض کوو او که دا د سړي وو
اگر چې ظاهري اعضای د ښځې دي بیا به موږ سړی فرض کوو. نو اوس راشي د مسلې د اسانتیا دپاره به موږ دوه قسمه جوړ کړو. یو قسم کامل الجنس او بل قسم ناقص الجنس خنثی مسله ده به وروسته بیان کړو. هر چې کامل الجنس دی یعنی مثلا سړی دی ظاهري اعضای د سړي دي، اواز د سینې اواروالی، چال چلن، دغه شان د ویښتو کم بناوټ دی، دغه شان کم اندروني اعضای تولیدي دي، شرمګاه، انډې دا یې د سړي دي. نو ما ویل شریعت د باندې حکم د سړي لګوي، میډیکل د ته سړی وایي، معاشره د ته سړی وایي. اوس که دا انسان راپاڅېږي دا سړی او ځان تغییر دا داسې کوي چې هغه هارمونز تراپي انجکشن لګوي یا سرجري کوي او د ځان نه ښځه جوړوي، دا به په حقیقت کې تغییر جنس وي او دا به ناروا وي. همدغه شان ښځه ده ظاهري اعضای د ښځې دي او کم اندروني اعضای تولیدي دي، شرمګاه، رحم وغیره هغه د ښځې دي. البته دا احساسات د سړو کوي، موږ چې ویل اندروني کم احساسات دي هغه د سړو دي. نو شریعت وایي که د اندروني احساسات دي د هر څه هغې څه زموږ کار نشته دی. میډیکل هم دې ته ښځه وایي، شریعت هم ورته ښځه وایي، معاشره هم ورته ښځه وایي. اوس که دا ښځه هارمونز تراپي په ذریعه باندې یا د سرجرۍ په ذریعه باندې ځان نه سړی جوړوي نو دا به تغییر جنس وي او دا به ناروا وي، څنګه چې موږ شروع کې قاعده بیان کړې وه. او که چېرې وي سړی او احساسات د ښځې لري، وي ښځه احساسات د سړي لري، دا خو موږ وایو په حقیقت کې نفسیاتي بیماري ده. دا خو په کار د دې علاج وشي. سبا له به یو کس همدغه شان وي او هغه به اندروني احساسات د دې کوي چې زه د ملک صدر یم، زه د ملک وزیر اعظم یم. نو آیا موږ به اوس هم منو دا خبره چې دا بس وزیر اعظم شو دا صدر شو؟ ځکه راکم خلک چې د جنډر قایل دي چې هغه وایي اندروني احساساتو په اعتبار سره به موږ تعین جنس کوو، هغو دا هم وایي چې معاشرې له هم بې ضروري ده. که یو سړي احساسات د ښځې کول او اپریشن په ذریعه ځان ښځه کړله نو معاشرې له هم ضروري ده، سوسایټي له ضروري ده چې دا اوس په ښځه تسلیم کړي. او که ښځه وه احساسات ورته د سړي و اپریشن په ذریعه ځان سړی کړلو، معاشرې له سوسایټي له ضروري ده چې دا اوس تسلیم کړي په سړیتوب باندې. نو موږ وایو که دغه شان شي دغه نفسیاتي بیمارۍ له موږ اعتبار ورکړو، نو بیا به یو سړی وایي چې زما خو اندروني احساسات د دې دي چې زه د ملک صدر یم، زه د ملک وزیر اعظم یم. نو اوس به موږ په خلکو په معاشره باندې دا لازمه و چې اوس تاسو هم منئ چې دا صدر دی، تاسو هم منئ چې دا وزیر اعظم دی. هېڅوک هم د دې نه دی قایله. همدغه شان موږ وایو که یو کامل مرد دی، کامل ښځه ده، هغه احساسات د مخالف جنس لري، دا د نفسیاتي مرض دی، د دې د علاج وکړي. او که اوس غواړي چې زه د خپل نفسیاتي اندروني احساساتو موافق ځان جوړوم نو دا به تغییر جنس وي او دا به ناروا وي. دویم نمبر چې دی دویم قسم هغه ناقص الجنس دی، یعنې د خنثی مسله ده. اوس کوم صورت کې خنثی دپاره جایز ده چې هغه د اپریشن وکړي او یک طرفه شي، یا سړی شي یا ښځه شي، او کوم صورت کې ولنه ده جایز. نو مقه زوړ معیار را مخې ته کوي، زړه کومه قاعده او کوم اصل و، که چېرې تغییر جنس وي نو ناجایز دی، او که چېرې تبیین جنس وي، ازاله عیب وي نو جایز به وي. البته اوس سوال دلته هم دی چې تعین جنس به موږ په کومه طریقه کوو؟ دې کې به دوه معیاره دي. یو معیار هغه دی کوم چې پخوانی دی او فقهاو بیان کړی دی. فقهاو معیار چې هغه ظاهري جنسي اعضا او جسمانی علاماتو، ظاهري جنسي اعضا چې او دغه شان جسمانی علامات چې کم غالب و نو مقل اعتبار ورکړی. که د سړي و نو بس وایي چې بس سړی فرض کوي، او که د ښځې هغه غالب نو ښځې فرض کړی ده. د خنثی مشکل نه ایستلی دی. نو دې باب کې موږ په شروع کې ویل قبل البلوغ او بعد البلوغ. نو قبل البلوغ په بیان کې که ستاسو ذهن کې موږ داسې ویل چې د ښځې شرمګاه مشته دی، د ماشوم او د سړي مشته دی، نو بول د کم نه کوي هغې له به اعتباري که بول تش بولې د سړي د شرمګاه نه کول نو بس دا به سړی فرض شي، خنثی مشکل نه به وځي. حتی به چې غټ شو د ښځو سره نکاح هم کولی شي. او که چېرې بول د ښځو د شرمګاه نه کوي نو بس په دغه صورت کې به بیا د ښځه حسابېږي چې غټه شوله نو بس ښځه به یې سړو سره نکاح هم کولی شي. مکمل به د ښځو په حکم کې
لنډه دا د خونسا مشکل پاتې نشو او قبول د دواړو نه کوي نو به اول د کم نه بول کیږي هغه اعتبار دی د ښځې د شرمګانه که د سړي نه د کمې نه چې اول کېدلو هغه به فرض کېږي او که نه دواړو نه په یو ځل کېدل نبی د صاحبینو رایې دا ده لږ او ډېر له به اعتبار ورکوو بول که د کم نه ډېر کېدل مقه به فرض کوو که هغه د سړي د هغې نه و سړی به فرض کوو که د ښځې هغې نه و ښځې به فرض کوو او امام صاحب رحمه الله وایي چې لږ او ډېرو له اعتبار نشو ورکولی او بیا چې کله بعد البلوغ وي بلوغ وشي یعنی قبل البلوغ پته ونه لګي چې کوم غالب دی نو بیا به بعد البلوغ مونږ ګورو د هغې خپل علامات دي د سړي دپاره علامه مثلا دا ده چې احتلام ورته د سړو په شان کېږي دا د سړي علامه ده دغه شان که د یو ښځې سره د یو جنۍ سره جما وکړي هغه حامله جوړولی شي نو معلومیږي سړی دی دغه شان ګیرې راشي او د ښځې علامات بعد البلوغ دا دي چې سینې راشي د ښځو په شان دغه شان حیض راځي دغه شان که څوک د سره جما وکړي نو دا حامله جوړېږي یعنې قابله د دې چې بچې حامله شي او بچی راوړي نو دا علامات بعد البلوغ دي او دا د ښځې علامات دي بهرحال دا معیار چې دا فقهاو ذکر کړی چې موږ به تعیین جنس دا په ظاهري جنسي اعضاو په جسماني علاماتو باندې کوو او دویم معیار چې دی هغه جدید معیار دی نو دغه جدید تحقیق حاصل دا دی چې د انسان د جنس تعلق دغه د کروموسومز او د تولیدي اعضاو سره دی اعضاو سره تعلق دی یعنی که چېرې کروموسومز د سړي و بس سړی دی ظاهري تولیدي اعضا که د سړي و سړی وي او که کروموسومز او تولیدي اعضا د ښځې نو بس ښځه وي د سړي کروموسومز چې دا ایکس وایي او د ښځې کوم جنسي کروموسومز وي نو هغه ایکس وي او د سړي تولیدي اعضا چې هغه خوسیی او د ښځې چې کوم تولیدي اعضا یي نو هغه بیتدانه یو دغه شان رحم دی لنډه دا ده که چېرې یو خنثی مشکل او دغه کروموسومز ایکس وایو دغه تولیدي اعضا هغه خوسیه و دا په حقیقت کې دی سړی نو که اوس دا د اپریشن په ذریعه باندې د ښځو کوم علامات دي جسمانی علامات دا کټ کوي نو دا تبیین جنس دی او ازاله عیب دی جایز به وي ها که د سړي اعضا د ځان نه لرې کوي او ځان ښځه جوړوي نو دا به تغییر جنس وي او ناروا به او که یو خنثی مشکل داسې و چې د هغه جنسي کروموسومز ایکس و د ښځې والا د هغه تولیدي اعضا چې هغه بیزدانه او رحم و د ښځې والا او دا د اپریشن په ذریعه باندې یا دغه هارمونز تراپي انجکشن په ذریعه باندې د سړي اعضا د ځان نه لرې کوي علامات ظاهري علامات د سړي ځان نه لرې کوي نو دا به تبیین جنس وي او دا به ازاله عیب وي او جایز به وي او که ځان نه د ښځې والا لرې کوي او ځان سړی جوړوي په دغه صورت کې به دا به تغییر جنس وي او ناروا وي البته که چېرې د جدید تحقیق په بنا باندې دا پته ونه لګي چې کروموسومز کم دي او تولیدي اعضا کم دي نو تر هغې پورې به دواړه قسمه د تغییر جنس کم صورتونه دي دا به ورله ناروا وي ځکه که سړی جوړ کړي او په حقیقت کې ښځه تغییر جنس نه وي هلته جوړ نه شي او دغه شان که ځان ښځه جوړ کړي او په حقیقت کې سړی داسې نه چې تغییر جنس شوی او کار یې ناروا کړی نو تر څو چې تحقیق د تعیین تر څو چې دا تحقیق نه شوی چې کم شی دی یعنې داسې به ووایو تر څو چې تعیین نه شوی تر هغې پورې به ورته د اپریشن اجازت نه وي بهرحال دا کومې خبرې ما وکړلې دا کوم چې زمونږ معتمد اداري دي دارالعلوم کراچۍ شوله او دغه شان بنګلور ټاون وغیره دا د هغو د استفتاګانو د هغو د جوابونو حاصلو کوم چې ما ذکر کړلو او خاص کر د دارالعلوم والا او بیا حضرت شیخ الاسلام صاحب باقاعده تقریض کړی دی نو د هغې حاصل ما ذکر کړلو